ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود الشريف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله على النبي الأمي، وصلى الله على النبي الأمي، وصلى الله على النبي الأمي. واجب القدر حضرات ملمنو عوددي علاقي سرا تعلق لرنكو عوام وخواص مشرانو ظلمو او خطبہ اوریدن کے زما مین دے و زما خوین دے کورنو کے اللہ جل جلالہ دے استاس و زمونگا دغد فرض حکم چاگا عبارت دے جمید منزن دے اللہ دے دا ٹول حصہ دے منصر قبول و منظر او فرمائی. ننمات تکلیف و مالزب بیان نکم خو بہرحال اسو خبر استا سے مخ کے عرض کوم دا قدر ملگری دا پی خور نراشی دری نراشی دا غوی عرضو تمناوی نو سڑے گا امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی چی کم سڑے گو سکی اغب قاضی نو جوڑے او کم سڑے چی بیماروی اغب خطیبہ او امام نو جوڑے. زکا سنا دا منصب دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منصب دے نکو سڑے بیماروی خدا نا خستا دا سے خبر خلینا لارا نشی چھ پزے دا اللہ دا رضا اللہ ناراض نشی نو دے وجنا سو خبر استا سے مخ کے عرض کوم آو مخ کے جمبان منگ دا وعدہ کڑے وا چرا روانی جمعیتا با دا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم حالات زندگی قبل النبوت آغا ذکر کی گی. بہرحال اللہ دی مالا و تاسطول لتوفیق در نصیب کی انشاءاللہ منز بزمنگا پو ماغا ٹیم چی ماک کم خبر کرے وا انشاءاللہ یونیم بجبانی با انشاءاللہ بیان بس کو انشاءاللہ. رنو انسان پا تمام مخلوق کی دا دیر مکرم او افضل ترین مخلوق دے دا سمر کائنات چی دی اللہ ملائکو تا دا اعزاز ندے ورکڑے انی جاعل فی الارض خلیفہ چف از مکبان دی او نائب گرزوم خلیفہ گرزوم نو اللہ دا خلیفہ و نائب دا جناتون انتخاب نکو اللہ جل جلالہو دا نائب دا پرشتون انتخاب نکو اللہ جل جلالہو دا نائب دا انسانان انتخاب فرمائلو طولو وی الحمدللہ. نو معلومی گی دا چی انسان دا دیر لئے کرامت خواهنده دکا چی یو سڑے یو منصب چا تا ملاوی گی نو دا آغا پا قابلیت ملاوی گی نو بیا دا قابلیت کل کل دا انسان خپل کمالوی او کل کل پرزاو نوی ورباندی نو پا منگا اتاسی باندی دا دا اللہ جل جلالہو پرزاو نوی احسانیو چو خود پاک انسانان پیدا کرو طولو الحمدللہ بے انسانانو کی اللہ جل جلالہو تمام پیغمبرانو کی اللہ زمانگا اتاسی انتخاب
په امت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم کې وو. ورونو زمونږ د نبی شان هغه ډېر اوچت دی. هر نبی ته الله خپل مقام او مرتبه او منصب په خپل ځای ورکړی. دې وجنه یو یهودی راغی و نبی علیه الصلاة والسلام ته شکایت وکړ. خپل بیان موضوع ته راځم انشاءالله. د خپل نبی عجز انتهایی زمونږ د ښکلي پیغمبر انتهایی عادت کریمه هغه کې عاجزي وه. داعی د امت د نبی علیه السلام کې به عاجزي وي. مونږ د الله دغې داعیانو کې راولي چې عاجزي وو تکبر ونکړو. الله په تکبر عزت خفه کیږي. الله جل جلاله وایي بنده دا صادر زما دی ته به خپې نه رادننه کې چې چا هم خپې وردننه کړي نو الله آرام ته نه دی پرېښودلی. فرعون خپې دننه کړي نو الله تباه او برباد کړو. نمرود خپې وردننه کړي الله تباه او برباد کړو. شیطان خپې وردننه کړي الله تباه او برباد کړو. انسان د عجز اظهار وکړو الله جل جلاله لوی مرتبه او شان ورکو لوی مقام ورکو. نو زموږ د خپل نبی طبیعت کې عاجزي ډېره زیاته وه. انتهایي عاجزي وه پکې. نو یهودی راغی د دوکو نو سردار ته شکایت وکړو. ویا رسول الله صلی الله علیه وسلم ستا امتی زپ سپیڑا باندے وحل ایما ستا امتی ما تپ مخ باندے گزار را کرے دے زتا تراغل ز یہودی ما ز محمدی وحل ایما زما فریادو دو کون سردار مبارک میں صحابی تاواز کی اے صحابی راشا تا دا یهودی ولی وحلید ورتوی فداک ابی و امی یا رسول اللہ ماویل جنابی محمد الرسول اللہ افضل دے بہترین دے دول زمان پیغمبر موسیٰ علیہ السلام و سلام افضل و بہترین دے ماویل نظمان نبی اوچت دے دویر زمان موسیٰ علیہ السلام اوچت دے عثمان والا پا دی مخصہ پیڑا وارکڑا دا دو کون سردار میں یہودی کینو ورطوی اے دخد اے بندہ دا خود دے صحابی نظر دے مانت پوسو کا یہودی سرلان دی کڑے دے او جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ورته لګیا شو. ورته وی ټول پیغمبران به الله رب العالمین تا ټول په عاجزی ولاړی ما په سجده لګولی الله ته به د یو افتی په حساب باندې په سجده باندې پروت یم قیامت په ورځ باندې. څومره د یوې افتی په حساب به زه په سجده پروت یم. ما ته به الله رب العالمین حکم کی اے زما حبیبا سر مبارک اوچت کا زب سر اوچت کا ما تب رب العالمین ہوئی آغا گوری دغا سوگ دے زب یا اللہ دا خو موسیٰ کلیم اللہ دے اخو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے اللہ جل جلالہ براتا موسیٰ باد ورور مقام ہو خی بوری خان ما تاسو ته جمعه ویلی چې تمام پیغمبران به رواني چاته سردار کونین ته موسی علیه الصلوۃ والسلام به وایي دا پیغمبران کم خوا روان دي وایي د دو کونو سردار ته ځي. موسی علیه السلام به د عرش مبارکه خپه مبارکه پرېږدي او منډې به کړي. لیکن نبی علیه الصلوۃ والسلام دې ته څه وایي؟ وایي ګوره ټول پیغمبران به سرونه لاندې وي زه به هم په سجده پروت یم. موسی علیه السلام به د عرش خپه نیولي خود ډېر لوی مقام خاوند دی. او ګوره موسی علیه الصلوۃ والسلام ته الله وایي زما کلیمه ته زما کلیمې الله ورسره خبرې کړي. ګوره موسی علیه الصلوۃ والسلام ماشومتوب کې الله د هغې څنګه انتظام وکړو.
صندوق کې وساتلو د خپل دشمن په کور کې رالوې کو د باچا خزې ورته مور کړه خبرې ورته شروع کړې هغه يهودي ګيله راوړلو يهودي ګيله راوړلو نبی عليه الصلاة والسلام ورته ته خو جاله ما ته وګوره هغه ورته وي اې د الله نبی واقع چې نبوت یو لوی انعام دی الله یې هغه چاته ورکوي چې د هغه سینه دومره غټه وي تا ته چې الله دا پیغمبري درکړې دا ستا کمال انتها ده ستا د عزت او د مرتبې تا ته الله دومره لوی شان درکړې تا خو زما زړه دومره خوشحاله کو ورته وایي موسی علیه الصلاة والسلام ما سره څومره مینه وه او ما ته څومره ګران دی ګوره موسی علیه السلام به د عاشوري روژه نیوله زیمنی سمخا دا خبرې ورته وکړې هغه یهودی موسی علیه الصلاة والسلام باندې چې ایمان یې لرلو هغه د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک په در حضور کې عرض کړ یا رسول الله کور ته ځم او چې کور ته لاړم واپس تله پیغام راوړم نبی علیه الصلاة والسلام وی لاړ شه زما د ورور بچیا زما د ورور بچیا یعنی د موسی علیه الصلاة والسلام د زوی انتخاب وکړ چې موسی زما ورور دی ته د هغه زوی لاړ شه وی هغه چې لاړو ثابت خاندان چې د هغې څومره ټولې په ایمان باندې الله مشرف کړ دا د نبی علیه الصلاة والسلام انتهایي عجز دی اصحابي ته وفرمایي تا ته الله جل جلاله په دې خپل اجر درکړو دا غزړه کې دارا چې ما خو لکه دا ډېر غلط کار وکړو ځکه نبی علیه السلام څومره مینه ورسره وکړه حضور پاک ورته وفرمایي تا ته الله په دې مینه اجر درکوي ما ته الله رب العالمین په دې دعوت ورکولو اجر راکو که تا په سپېړه نه وی وهلې زه به دا د هدایت دروازه څنګه میلاو شوی وی نو وسیله او بانه ورته ستا دا غصه او سپېړه شوه زموږ د ښکلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عادت طیبه مبارکه داو چې همیش به یې لرې سوچ کولو چې زما امت ډېر وي زما د امت کثرت وي زه به فخر کوم او بیا نبی علیه السلام وفرمایل زه د ابراهیم خلیل الله علیه الصلاة والسلام نسیما خو ما ته الله درجه راکړې خو زه په دې باندې فخر نه کوم زه د خدای بنده او نبی ما ته په موسی علیه السلام الله درجه راکړې خو په دې فخر نه کوم زه د الله رسول او نبی ما د الله بنده یم پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته الله دومره لوی شان ورکړې د هر نبی شان د هغې معجزات په خپل خپل ټیم ښکاره شوي د بعضې انبیاو لکه د حضرت موسی کلیم الله علیه الصلاة والسلام کرامت په ماشومتوب کې ښکاره شوی یو ځل یا درې ځلې او زیات نه زیات اووه ځلې عیسی علیه الصلاة والسلام کرامتونه و خرق العادت کارونه هغه میلاو شوي یا پنځه یا نه سردار کونین صلی الله علیه وسلم ولادت با سعادت د هغې د ورځې د چې تر څو بی بی امینې نه لا دنیا له تشریف آوري نه وه کړې ظهور یې نه و شوی د هغې شپې نه دا علامات به ښکاره کېدل مختلف خوبونه بیا د نبی علیه الصلاة والسلام د حلیمې سعدی په کور کې ما تاسو ته مخکې جمعه باندې خبره وکړه حضور علیه الصلاة والسلام دوه میاشتو دپاره بی بی حلیمې بی بوتلو واپس یې راوستو هغه یې څنګه راوستو چې نبی علیه الصلاة والسلام داغه د سینې مبارکې اپریشن وشو او خپل خاون سره دا مشوره وکړه چې نورې دلته نه پرېږدو بوزویا هسې نه چې زموږ دا محبوب ترین ماشوم له تکلیف ونه رسېږي د نبی علیه الصلاة والسلام ذات اقدس با برکت د ډېرو برکتونو خاون دی رڼو د حضور علیه الصلاة والسلام سره مینه محبت دا ګورې ایمان دی دا ایمان دی چې د نبی علیه الصلاة والسلام سره د زرم په زړه کې لږ غونده کې بېدبي راغله د ایمان تمه مه کوه دې وجه نه حضور پاک علیه الصلاة والسلام تا الله دومره مرتبه ورکړې که یو سړی د الله په وجود کې خبرې وکړي او توبه او استلا الله ورته عفو کوي او چې د نبی علیه الصلاة والسلام په ذات اقدس با برکت کې
ورانی خبری اکڑی نو اللہ دا اغتو باو ایمان بین قبلی گوری دا یاد ساتی دا مسئلہ یاد ساتی مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی معارف القرآن کی چی کم سڑے دا سرداری کونین پا ذات اقدس با برکت کی بیدبی او کی اللہ رب العالمین اغت ایمان پا توبی سرا نصیب کینا گوری یو سڑے دا موسیٰ علیہ السلام و سلام پا دین دین وے فرمائل اس عیسیٰ علیہ السلام را پر عیسیٰ علیہ السلام ایمان روڑو یای دا موسیٰ علیہ السلام پا دین باند ایمان عیسیٰ علیہ السلام مطالبہ اکڑلا ایمان را نوڑلو دا عیسیٰ علیہ السلام نے انکارو کو دا سڑے کافر دیں یو سڑے دے دے عیسیٰ علیہ السلام نے انکار کرے دے او پا جناب محمد الرسول اللہ ایمان رو موقور تا ملاو شو اس دے عیسیٰ علیہ السلام دین نے انکار کو نبی علیہ السلام باندی ایمان رو رو پوچھ ایمان رو رو ہوئے چھ عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نبی دے موسیٰ علیہ السلام دا اللہ رسول نبی دے خبارحال اگر وقت ما ایمان پر عیسوی دین راوڑو اس محمدی ما پیغمبران ٹول منم دا سڑے مومن دے بالکل پر اتفاق دا ٹول امت مسلمہ سر یو سڑے وی ایمان راوڑو یو دم دا اللہ نا انکارو کو خودے نمانم بل اورز ذین ور تراغ دام سبدو کے واپس ایمان راوڑو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ایمان روڑو ایمان قبول لے بس یو سڑی اول دمر اول دا پیغمبر علیہ السلام پا ذات اقدس کی کلمیم اولو صلاح چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ خود نبی علیہ السلام پا شان کی بیدبی اکڑا غلط اخلے استعمال کڑا دا دی سڑی نا ایمان قبول دے انہیں اقرار قبول دے او نا پتوبہ باندھا اگر ایمان راو پس کی گی دا برکت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھئے او خبر در تکوں دا نبی علیہ السلام وجود گرامی چکل مکی مکرمی تا پلا را روان دے دا حلیمی سعادی دا کورنا نو یو گڑبا اگر گڑی سراولی نو چوویلی دل دی زنانا باندے چتر وریز را روان دا چطر اوریز را روانا دا فورا ور تسین تراغ چیارا چی هر سوک دی دا خلق دا کمال نا خالی ندی سا کمالات بکشتا دی رونو قسم دیز دا خبر کن چی زمان دا جماعت اللہ آباد کو دا نم دا برکت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دی رحمتا للعالمین دا برکت اللہ آباد کو قسم بخده دا هر جامعہ کی چی او کوٹا سوک جوڑے گا نا نو دا اراکینو یو رئیو دا مولای بل رئیو دا نازمی بل رئیو دا مقتدیانو بل رئیو ما تا واللہ کی پتہ لگی خوچی آری او ملگر رازی دا دیزے نرازی دا دیزر نرازی زردن تا پریدی جسد الارشی روحی من سرئی جسد اغیس سرئی چی کلی روح او باری جسد خوبید روح تا دیو پوند باند رازی دا برکت دا نبی علیہ السلام دا نم مبارک تی دولوی الحمدللہ قسم دا نم کی دم را برکت تی دا خضری رو خیارا سڑی رو خیارا وی فرمائل چی دا کم وریز را روان دا دا کم سادر چی را روان دے واللہ العظیم دیکھئے صاحب کمال دے گڑ بر آگے ادری دل آواز کی السلام علیکم اوی ورطوی وعلیک السلام ادری دل دعا ورطوی اے دخد بندگانو تاسبانی وریز را روان دا بی بی حلیم سعادی وط فرمائی دا وریز من کمال ندے دا برکت دی بچی دے گڑبا کلچ دی زمن کور تر آغلے دے زمن کور کے اللہ بغیر دی ڈیوین درنا انتظام کرے دے زمن کور لدا سی شخصیت را غلے دے من کور تر بیا ڈیوی تر تیل را وڑی ندی بس دا سی رنا رنا دا گڑبا ورتا ہوئی
ولا توي دا بچي لگ ما تراك وخيار دے کنا آغا گڑ با پلاس کی گو نیولو شنڈی مبارک باندے ورت شنڈی لگو لے یا اللہ سا مبارک شنڈی دی یا اللہ سمر مبارک سردار کونین مبارک تی شنڈ مبارک باندے بابا جی خپل شنڈ مبارک لگو لی دی او سرگنے ورسر اخ کے راغ للے ورتوی اے تروری اے روحانی ملمنی دخدے درزاد پار دا بچے لگ ما تا ٹیم دا پارا راکا زمان خیمہ کیو بیمار پروتے دا دی ما شم بدن ٹول شفا شفا دا یا اللہ من کی اغا ادب راولی یا اللہ من کی اغا یرو خوف راولی دی بی حلیمہ ورطوی زیدر کو مناسبم در سر زمان وی کترا سر لالے خوڑے رکھا دا دیر اغٹ کار وہ کی زکر چیز ما بیمارم زنانا دا زما بیمارا زنانا دا ٹھکی گی نا دا دماغو تکلیفی بیل دے جبائی چکم دے اغا انخلی خبری کولے نشی او دخپو حرکتیم دا منزلار سرداری کونین مبارکی غیق کی نیولے دے بی بی حلیمہ سادی ورطوی مبارک دیشان اس بستا بیمار کی اللہ بیماری نہ پاتی کئی سرداری کونین غیق کی نیولے او سرداری کونین مبارک میں بی بی حلیمی تگور دو بلچہ آگئی کی تلارو سردار کونین علیہ السلام اوچی کر لارو دو حضور علیہ السلام عمر دو کالو پاندازہ دے خو عادت طیبہ دا سدے لکا دا شپگو دا پنزو کالو چی وی دا ما شم چی دا سی انداز کی ار سرے ور سرمی نکی یل حضور سویتی رحمت اللہ علیہ لکلی وی دا بیمار چی دا اولی دلو وی ایک دم دی پا کتوبانی پا کی حرکت را گئی اوی آوازی اوکو ہدا بچے خلق ماترانیز دیکھئی وہ سرداری کونین دا حلیمی سعدی رضی اللہ تعالی نہا دا غیگینا پلہ ٹوپ کلل او دی بیماری زنانا غیگی تورا غیئے وہ دا خوڑیر مینہ ناک ماشوم دے دکی خو انتہائی مینہ دا دکی خوڑیر زیادہ مینہ دا نو آگا چھ دماغ تکلیف ورسرو دا دی دا ملاقات سرے اللہ دی دماغ تکلیف ختم کو خپیب غنڈولی نشوی اگا خپیر آغنڈ کری او سردار کونین مبارک دی دا غد آوال اللہ سن مبارک یا واغستل او پا دی خپل خپوبانی دا سراغ کل حضور علیہ السلام مبارک چکل تیرا روانی دل ناغ زنانی اپا خیمہ کی پرتوہو یا بہر دا نبی علیہ السلام سرے سو قدمون کی خودل کل چھ حضور علیہ السلام خونین تراغے غرض مدا دی آواز ور تراغے اے دا اللہ حبیبان دلتا یو بودا پروتے حرکت کولے نشی خطا غاری استاثر ملاقات کولغان رحمت للعالمین تبو غزا کی سترے ہمو دخنین غزا کی سرے ہمو تکلیف مورترسی دلیو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک فرمائی وی سرداری کونین دخنین پہ غزا کی سوز علی ما اولی دل چی دستر گنیا اخ کے رالی دا صحابی وی زور تر آغلم چی حضور علیہ السلام لتکلیف مورکوا پریگ دا چی نبی علیہ السلام مبارک میں پا طبیعت بانی خڑوار رانشی لیکن آغد و کسان راد ورطوی آغلت بڑا پروتے حرکت پکشت دینا او سرداری کونین غاری سرداری کونین مبارک می رحمت للعالمین دے کہ اللہ رب العالمین دے ندید پار رحمت للعالمین پکار دے نو انتخاب اللہ دا جنابی محمد الرسول اللہ کرے ورحمت للعالمین ویچاس ربحس مباحث مکوئی زکستڑی ما انبیاء کرام ستڑی کی گینا ما تک سوی خیر دے خوز بچاتم
دتلون انکار نکوما ورتوی کمزے پروت ورتوی اے دا اللہ حبیبا آغی خیمہ کی پروت خپیکار نکی بدنی ضعیف دے خوچستا باندی نظر پرے وطلے دے دسو رزنے تا تدالار سار لے دا سرداری کونین مبارک ملال لو ویلی دل آغا بودا انتہائی کمزورے دے خواتے دو علکان زوانا ناس دی عمرنے دیر تیر شوی دی سرداری کونین مبارک میتی تپوس کے ورتوی اے بابا جان تو خو ما تا آغا گڑ بخکاری چی ما شم توب کی تاثر زمان ملاقات شوئے دے سرداری کونین مبارک دزان سر اونی ولو ورتوی یا رسول اللہ اید اللہ حبیبا ما بانی دمرک تیرے رالی ما بانی دمرک چکرون رالی زمرک پر خود لے نیما لیکن ما تیو خونستا دو شندو نہ ملاو دے اے بچوڑیا دو خودے درزا دو پارا بیا اغا شندی را نزدی کا چی اغا خونتی نہ بے واخ لما سرداری کونین مبارک میں وہ تو فرمائن اے بابا جانا ایمان درا وڑے کنا ورطوی زما ایمان اللہ تا تسات لے دے رنبے دی شنڈی را کاچ زیخ کل کما بے پیرات کلمت توحید آیا آغا بڑا بابا پروتے او سرداری کونین مبارک میں ورتا دو خونین دا غزان واپس را روان دے سرداری کونین مبارک میں ورتا کلمت توحید بیان کلا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ سرداری کونین مبارک میں ورطا کلمہ بیان اولا حضور علیہ السلام ورطا مولی سے مخکرہ دے سرداری کونین مبارک ورطا کلمہ بیان اولا بڑا بابا اغاد ایمان اقرارو کو ویول چلا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام دا ایمان اغا عظیم اٹیو بابا تورکڑا بابا اللہ رب العالمین پہ ایمان مشرف کو دو حنین نباد راغلی مجاہدین ستری اوستو مانا کہ یو طرف تا مالی غنیمت راغلے دے بلا فتح شوے دا بیزی دی گڑی دی چیلے دی قسمہ قسم غنیمتو ندی لیکن سرداری کونین دا دی بودا بابا سر ناس دے بار نخبر راغے اید اللہ حبیبان بار وفد نوالان دی تا سر ملاقات کیگی ورطوی انتظارو کی جبرائیل علیہ السلام را گئی جبرائیل علیہ السلام فرمائن اے رحمت للعالمین زمان اللہ رب العالمین دی بابا مرگ ستا ملاقات تا اسار کڑیو اللہ جل جلالو ہوئی دمرک فیصل کڑی دا عزرائیل علیہ السلام را روان دے بابا توی اے بابا جی جنت دی مبارک شاہ ایمان روڑلا عزیزانو سرداری کونین میں اعلان کئی صفونا برابر کئی حضور علیہ السلام پا دی بڑا بان دے پل سادر مبارک وا چولو سرداری کونین مبارک میں فرمائن دو کسانو ترب العالمین دملائکو پلاس غسل ور کرے دے یو داغین دغبودا بابا دے بس یا پینزمن ٹوڑا دی ایمان او یا پینزمن ٹباد روح علین مقام تلاڑو عزیزان نبی علیہ السلام جنازہ اکڑا او داغی قبر روڑو اللہ دی منگ اتا سے ٹول بوت لے کی خدے پا دی زمنگ اتا سے جعرانی کی داغین عمرہ بار بار نصیبہ ہو گردئی پا جعرانہ کے دے لاستا قبرستان دے پا دے قبرستان کی سرداری کونین دو خونین دو زخمین چکم خلق شہیدان شیو داغین اولان دی دو بابا دفنو کو یو صحابی را دے یا رسول اللہ کاش دے بابا پزے با دی زو وفات شوئے نبی علیہ السلام تو فرمائل چاچ ما سر ما شمتوب دی دزر نبی نکڑے وا اگا دغا باباو چی اللہ ایمان تا امانت ساتھ تلے ہو وی دغا بابا پٹول صحابو کی دڈیر لی عمر خاون چی در نبی علیہ السلام پلاس دفن شوے اگا دغا بابا جو دا ابو عبداللہ نبی علیہ السلام ورطا دریز علی
دا الفاظ ویل الله دې تا نه راضي شي. وایي چې کله یې د دې نه کفن مبارک قبرستان ته دې ښکته کړو د الله مخ مبارک یې ورته کولاو کړو وایي خاندلې خوله یې د خندا نه ډکه وه. حتی تر دې جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه فرمایي چې څومره صحابه کرام په قبرستان کې وو ټولو غوږونو ته الله د دې خندا را ورسوله. نبی علیه الصلاة والسلام نه صحابه تپوس کړي یا رسول الله وایي دې ته الله جل جلاله د رحمت غیب کولاو کړه. الله دې مونږ و تاسې ته خپل د رحمت غیب کې زیاره نصیب کړي. او دا انا عزیزانو چې مونږ و تاسې د نبی علیه الصلاة والسلام واقعات بیانول مقصد نه دی. د نبی علیه الصلاة والسلام اوس دې حالاتو ته ګوره، یو خوا امیر کمانډر قائد او بیا د وخت لوی نبی او رسول او په داسې حالات کې ستر استومانه په دې نیت نه دی ورغلی، په دې نیت ورغلی چې دی بوډا بابا ورځ د قیامت باندې ګیله ونه کړي چې ما ته چا د دین خبره نه ده را رسولې. نبی علیه الصلاة والسلام لاړو، نن ما و تا نه نن د دین کار داسې شاته پاتې شو، بلکې مونږ یو یاره یاره دا خو اوږدې معاملې دي بچ، خدای چا ته هدایت نه کړې ستا او زما په خبرو، دا ته سوې قسم به چې الله له خبره قبولی ډېر لوی انقلاب ورباندې راولي. امام غزالی رحمت الله علیه حج ته روان و، دا خبرې بار بار زه وم چې امام غزالی رحمت الله علیه د هغې واقعات زه ډېر ګورم. حج ته روان و، مولانا زکریا صاحب رحمت الله علیه مبارک لیکلي وایي حج ته روان و، چا ورته وویل چې ستاسې خو به شپه راځي پلانکي ځای کې، خو هغه ټوله محله د یهودیانو ده، هلته ټول د نبی علیه الصلاة والسلام مخالف پراته دي. امام غزالی رحمت الله علیه ویل دا خو د خدای ډېر لوی احسان را باندې وشو چې زما شپه الله په یهودو کې راوسته. رونو ګورې د علماو ډېر لوی شان دی، دا چې عالم ته خدای پاک وایي انما یخشى الله من عباده العلماء، علما زمانه زما په بندګانو کې یېرېدونکي خلق دي. دوی سره بل فکر خو نه وي، دا فکر ورسره نه وي چې زه د باچا شم او زه دې چې کوم دی بادشاہ یو وخت هم فیصلې وکړو نه. دا بادشاہ دا څه شی دی؟ دا د پنځو کالو بادشاہي، او دا خو دا د پنځو کالو بادشاہي دا د جمعی روز ده بس. چې څو خبرې کې چې یو پیله چسکي او بله ډکې مازیګری، څو بازار خبرې کې پنځه کاله به زموږ د عمران خان بابا هم تیر شي، بیا بل بابا ورپسې راشي. نواز شریف بابا لاړو، د هغې نه وړاندې هغه بله بابا لاړو، بی بی لاړه، ټول لاړه، دا به هم ورپسې ځي. دا خو د دنیا دا حکومتونه دا ټول نظام د الله دی، دا الله چلی، او دا چې چلی الله د چا د برکت چلی خو مونږ پوهیږو نه. الله دې مونږ پوه کړي، الله دې مونږ پوه کړي، الله دې مونږ پوه کړي. امام غزالی رحمت الله علیه وایي دا خو ډېر لوی خوند وکړو. شپه راغله، امام غزالی رحمت الله علیه ته ملګرو انتظام کړی، آر جماعت کې امیر وي، د هغې بیا ملګري وي، خادمان وي. امام غزالی رحمت الله علیه ته روټۍ برابر کړه، چې روټۍ ورته برابر کړه امام غزالی رحمت الله علیه مبارک روټۍ ونه خوړله. وایي زه روټۍ نه خورم، رستې خورم، دا سخت امتحان دی. دا چې ټوله ورځ دې مزل کړی او خو وږی مې ورته روټۍ درته میلاو شي او زه یې نه خورم، روټۍ وخوره نه خورم روټۍ اورېږه، تا ته خپل روټۍ وخورې ما ته روټۍ راکړه، زما لږ کار دی. بس داسې لاړو محله باندې ړومبي کور ته، دروازې وټکول، چې دروازې وټکول داسې و معمر سړی ورته را ووتل. څوک یې؟ هغه ویل زه د خدای بنده یم، دلته راغلی یم، مسافر یم، روان یم حج ته. نو وایي موږ سره دې څه کار دی؟ وایي یاره راغلم ستاسې د ټولو کورونو نه مې لوګیا وکتل، خو ستاسې کور کې اور بل نه شو. مونږ د مازیګر نه راغلي وو ماښام نه، د هر یو کور نه لوګی را اوچتېږي، خو ستاسې د کور نه لوګی را اوچت نه شو. تاسو پخ کړي؟ هغه ورته وایي چې یی مسافر او کور تپوس کې زما د خدای بنده سکې زما د کور تپوس کې. وایي نه، اسې تپوس مې درنه وکړو سمو پخ کړي که نه، تاسې څنګه ترتیب برابروي؟ اور ته وی د خدای بندان زما دی پرب د موسی علیہ الصلات والسلام قسم وی زمن بچیان نه هر پرات دی سم خړلی ندی. سوال کوله شونا زګه زمون په خاندان کې دا ډیر لوی عیب دی،
ځکه ټولو کورونو کې اور بل دی. ما اور د څه دپاره بل کړی؟ امام غزالی رحمت الله علیه خپل طعام راواغست ورته وی دا طعام والی تاسې ورباندې خپل ټیم تیر کړئ. امام غزالی رحمت الله علیه مبارکي ورته روټۍ ورکوله ورته وی ته څوک یې؟ امام غزالی صاحب ورته فرمایي زه د موسی علیه الصلات والسلام عاشق ما. امام غزالی رحمت الله علیه دا ورته فورا ونه ویل چې زه محمدی یم. بیا خو یې نامي روټۍ بیا خو یې نه خوري. هغه روټۍ واغستله او ډېر په مینه باندې ورته کېناستل. یو بل نه ویل ګورئ دا څومره احسان را باندې وکړو. امام غزالی رحمت الله علیه مبارک می چې روټۍ ورکړه نو دروازې سره بهر ودرېدو دعا یې وکړه چې یا الله خدایا زما یو درخواست دی هغه دا الله زمون په طعام کې برکت واچوه چې زه خپل طعام حصہ زما چې څومره سفر مخې ته پروت دی چې هغه ټول د میاشتې خرچه هغه زه دې ته کېږدم او د دوی ورباندې الله رب العزت هغه وخت ضرورت پوره کړي. دا یې سوچ ونه کړو چې خدایه زه ځم چې هلته زمونږ روټۍ بیا پخې چې زه زر وخورم. خدایه زما حصه کې برکت واچوه چې د یوې میاشتې حصه ورته پرېږدم. بس چې لاړو ملګرو ته ویل رونو هسې به مونږ و تاسې روټۍ تقسیمو پخو به ما ته خپله حصه راکړي زما په کار ده. ملګرو ویل ستا دومره حصه کېږي واله حصه دې خو په دې باندې څه کوي زما په کار ده. امام غزالی رحمت الله علیه مبارک چې یو ډله هغوی ته کېښوده چې دا والی دا ستاسې حصه ده طعام دی او په دې باندې خپل بچي مشغولوه انشاء الله چې زه د حج نه را واپس شم بیا به ترتیب انشاء الله برابروم. وایي ته حج ته روان یې؟ وایي آ. وایي ته څوک یې؟ وایي بس د خدای بندګانو بس دا والی د خدای بنده یم او راغلم بس نور درنه زه واپس ځم درنه څه عوض معاوضه خو نه غواړم. امام غزالی ډېر اوچت سړی دی. مونږ و تاسې ګدن چاته روپۍ ورکو. ما بله شپه تفسیر کې د طالبانو د عوام وروڼو ته یو خبره کوله. ما عائشه رضی الله عنها به چاله صدقه ورکړه که نه نو بیا به خادم ور ولګلو ته لاړ شه چې هغوی څه وایي. نو هغه به چې لاړو واپس پر راغې وایي مورې هغې خو ډېره دعا وکړې بی بی عائشه رضی الله عنها به لاسونه بره کړل. وایي یا الله چا چې زما صدقه قبوله کړ خدایا وی خوړله یا الله جنت الفردوس ورته ور نصیب کړه چې زما صدقه یې وخوړله. اگر من ویزا خو پکې لري خبره ده هغه زمونږ پښتنه معاشره ده که چاله دې جوړ جامې مغستی نو چې مانځه ولاړې لکه دا ماغه کپڑا نه ده مام په ډېره خواري کړې وه ما چې ښه کپڑا ورته واخلم. الله اکبر شپېلي کې ولې نه خو خلکو ته ښکاره کوي چې ما داسې توره کړې ده داسې مه کوئ وروڼو. الله دې مونږ کې دا عادت راولي کوم عادت چې زمونږ د صلحاو اولیاو لویو لویو خلقو. امام غزالی رحمت الله علیه مبارک را روان شو. یهودیانو باندې شپه راغله خوب باندې ودري دا خوب ګوري ښځه خوب ګوري موسی کریم الله علیه الصلاة والسلام سرداری کونین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه لاسونه ورکړي دي. حضور علیه الصلاة والسلام دروازې ته راغې موسیٰ کلیم اللہ تے تپوس کی اے دا اللہ حبیبا کم خوازی وی اے دا اللہ کلیم آستا امتی باندی نہ حردا زی تپوس تراغ لما. موسیٰ علیہ السلام مبارک میں سرداری کونین توئی زستا دا امت شکریہ دا کول دا پار راغ لیما. آغ یہودی خوب گوری خزے خوب گوری چ موسی علیہ الصلات والسلام او سرداری کون ان دوار را. موسی علیہ الصلات والسلام ورته خوب کی وی اے بچیا کما خوشاله ول غاره د دې نبی په لاس باندې بیعت کا کما خوشاله ول غاره د دې نبی په لاس باندې بیعت کا او د دې نبی کم بچی چې راغله زر زر لاړ شه او دا غي په لاس باندې او دا غي په زبان باندې چې کوم کلمه راځي اگر اقرار سره خپل اقرار یو زیا کا دې په خوب نه هیبت نا کرا پاسو بی بی ورته وی سرنګ چللې وای خوب می اولیدو وای خاوند مام خوب لیدلې شب زه چې زرزو. امام غزالی رحمت الله علیه سترګې ورغلې دي دوه کسان راغلل یو زنانه ده او بل سره ده ورته وی امام غزالی پاسا مونږ ته د ایمان او د توحید کلمه وایا.
ورونو دا امام غزالی رحمت الله علیه د لګ وخت د پاره د نفس سره مقابله وا د نفس سره مجادله وا نفس دا ور کول معاقبه چې خپل نفس کنټرول لاندې راوستو ثابت خاندان الله په ایمان مشرف کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته خوب ترازی امام غزالی رحمت الله علیه تا وای ته چې کله مدینه منوره ترازی نظام سره زما پلان کې او پلان کې امت یې مراولا یعنی پلان کې او داغه ختم مراولا نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه په خپل عاشقانو کې شمار کړ وای چې کله لاړل دیتا الله رب العالمین مدینه طیبه کې مرګ راوستو دا کس چې په لاره کې مسلمان شو مدینه منوره کې وفات شو چاته تپوس کو خوب دی چې الله در سره سم معامله وکړه وای الله جل جلاله را سره انتهایی کرم او احسان کو ځکه چې ما ته نور اعمال ډیر سختو خو چې زه کله مسلمان شوم او د مدینه طیبه په لار را روان شوم زما په زبان باندې بل کلمه نه راغلی مگر اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما ټول وظیفا هغه کوم دی د دې حج په سفر کې هغه درود شریف په نبی علیہ الصلوۃ والسلام عزیزانو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام درود کی برکات د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د شان نه الله اچولی شان د نبی علیہ السلام اوچت دی نو چې باغ درود دا اوچت مقام دی لویه مرتبه ده نو ما د حضور علیہ الصلوۃ والسلام واقعا بیانولا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام بی بی امینی هغې کور ته تشریف آوری وشوه او حضور علیہ الصلوۃ والسلام راوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دلته وخت تیرولو د بی بی امینی کور د پلار او د خاندان اغف ابها مقام کې اوسېدل الته تلو دا مور د دې الته لاړه او د هغوی ملاقات دپاره د خپلو والدینو ملاقات دپاره او د نبی علیه الصلات وسلام سره هغه ام ایمن چې دا د بی بی امینې انتهایی د ژوند اهم ملګرې وه او ډېرې مشورې به هغې سره وي دا یې د ځان سره بوتلله او یا دا چې حضرت صیبه ورسره وه بهر حال دوی لال په سفر باندې او الته د رب العالمین فیصله دادا چې اوس په شپږو کالو کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام ته یو لویه مسله مخې ته راځي او هغه مسله څه ده فراق د مور نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک مور په سفر کې دنیا نه هغه تشریف آوری وکړه او بی بی امینا په سفر دوران کې د سرداری کونین نه د جدایی صادر په مخ باندې واچولو سرداری کونین ام ایمن وای ما پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا قتل او بیا بمی د پیغمبر علیہ الصلات والسلام په دې شپک کلنۍ کې دغه د صبر نه ډکې سینې ته قتل ورونو په ایمان یې وای ماشوم خو لرې خبره ده مور مور چې د چا وفات شي ما ته شکر دا په بل څه نه دی لګېدلی الله جل جلاله گواه دی په بل څه ما ته نه دی لګېدلی قسم بالله چې ما کله د مور کټ ته اوږه ورکړه او دا مې یقین راغی چې مور یې باس دا ستا اخیري هغه خدمت پی چې زه کوم بیا مور یې ما ته ملاقات په قیامت کې کیږي هغې وخت نه زما په زړه باندې درد راغی او ما به تقریبا لږ شپې مسلسل خوب به نه کړی بس ناست به وم لکه نو سوچ مې کولو چې ملا ستا څلوېښت کاله عمر دی د مور فراق دربان شکر راوستو سنی د سردار کونین ته سلام سنی د امام الانبیاء ته سلام صبر او استقامت د دو کون سردار ته سلام ام ایمن رضی الله تعالی عنها فرمائی وی سردار کونین مبارک می اولی دلو چې د مور په قبر باندې خورو باندې لاس وهلو سترګو مبارکو نه اوخ کې راغلی ما ته وی اے اما جان موتا به یوازې زو او مور برانه دلته یوازې پاتې کیږي زه په ځان پوه نه شوم ما په غېږ کې ونیولو ما ورته ویل اے بچوړیا تا خو نه پلار ولیدلو او چې د مور د محبت وخت راغی اے بچوړیا د مور د سوري نه محروم شولې اے بچوړیا صبر کوا ما ته وی اے ام ایمنا اے اما جان زما دې پر رب ذوالجلال قسم وی
چې مرګ یوازې زما د مور د پاره انتخاب شوی نه دی. مرګ زما د پلار د پاره یوازې انتخاب شوی نه دی. مور مې ملاړه، پلار مې ملاړو، زه به هم په دې لار باندې ځما. ما ته وایې زما امې منه، خفه کېږم مال تسلیم را کوه. زما یو دوه خبرې دي، پرېږده چې مور سره یې وکړم. وایي د مور قبر ته ولاړ دی، مور ته وایي ګرانې مورې، زه که ستا د سوري نه محرومه شوم، نو ما سره ډېر لوی انتهایی ذات چې هغه د دو جهانو پیدا کوونکی ذات دی، هغه رب چې اسمان او زمین یې پیدا کړی دی، ما خپل ځان په هغې باندې سپارلی دی، مور یې ته مې هم په هغې باندې وسپارلی. وایي بې چې کله را دې خوا شو، ما ویل چې ما لمنې پرېښودا، بیا د مور قبر ته لاړو. بیا به د مور قبر ته څه وایې؟ وایي د مور قبر ته ودرېدو، ورته فرمایې اے ګرانې مورې، قبر ډېر انتهایي خطرناک سفر دی. اے مورې، زه چې کوم سفر کې یوازې پاتې ما، نور به ګورم، هوا به ګورم، که تږی شم اوبه به اوسکم. اے مورې، په داسې سفر لاړې چې تا سره اوس هلته بل ملګری شته دی نه، او د دنیا نورم درته نشته، د دنیا سوری هم در سره نشته. اے مورې، دا دومره لوی سفر دی، ځان سره توخه وړل پکار دي. سردار کونین د شپږو کالو دی تقریر کوي. امام جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه لیکلي، وایي پیغمبر علیه الصلاه والسلام دلته د یوې جمعې خطبې تقریر کړی دی، حضور علیه الصلاه والسلام مبارک باندې. وایي دې دوران کې ام ایمن وایي چې کله حضور پاک را روانې دلو، نو وایي خپلې مور ته ولیدل، دغه وخت کې سینې یو څو آواز وکړل، سینې مبارک نه سو آواز را ووتل. وایي زه زر ورنږدې شوم، ما ته یې غږې چاپېرې کړې. وایي ما ته وایي چې ام ایمن مور مور دا، مور مور دا، او مور مور دا. بہرحال د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ذات اقدس با برکت د یتیمۍ سپیړې هغه مو دا بله سپیړه وه. د دې نه بعد د حضور علیه الصلاۃ والسلام زندگی امتحانات به اوس اخوا سیوا کیږي. اخوا د نبی علیه السلام د څومره عمر کې وسعت راځي، دومره به د امتحاناتو دروازې کلاویږي. د نبوت حالاتو د چیزی پیغمبر علیہ السلام به صادق وی، امین بی، د پیغمبر علیہ السلام مشورې به منلی شي، د نبی علیہ السلام خبرې به منلی شي. خو چې کله د دې خبرې آواز وکړي چې یا ایها الناس قولوا لا اله الا الله، دغه دوران کې به بیا پیغمبر د هغې القابو نه دوی لاندې راوغورځوي. بی بی صادق نه ګڼي، بی بی امین نه ګڼي، او بی به ورته کله لیونی او کله ساحر وی. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.